څوارلسم فروری د دنیا په ډیرو ملکونو کې ویلنټاین ډے د مینان ورځې په تور مانځلې شي. په پاکستان کې د ویلنټاین ډے دغه تصور په نویمه لسیزه کې د ریډیو او ټی وی د خصوصي نشریاتو په ذریعه سره راغې. په ښاري سیمو کې دغه ورځ د یو خاص ذهنیت لرونکي ځوانان په ډېرې بې شرمۍ نمانځي. د دې ورځې د ابتدا باره کې بیلابیلې کیسې بیانېږي، خو چې هره کیسه یې بنیاد وي ټول یې د بې حیایۍ او د اخلاقو د تباهۍ کیسې دي. د دې ورځې نمانځل په اسلامي شریعت کې په هیڅ صورت کې روا نه دي، دا زموږ له تهذیب او کلتور سره په ټکر دي. په اسلام کې د ښځې او خاوند ترمنځ د مینې او جذباتو پر اظهار باندې هیڅ پابندي نشته، خو د دې لپاره خپل حدود او قیود دي چې د هغو رعایت ضروري دی، او له دغې د بېحیایۍ له ورځې سره یې تړون کول د لوی شرم خبره ده. اسلام د فحاشۍ، بربندتوب او د معاشري اساسات خرابونکي هیڅ یو حرکت ته اجازه نه ورکوي. د فحاشۍ او بربندتوب د مخنیوي لپاره الله تعالی فرمایلی دي: بېشکه هغه کسان چې خوښوي چې په مؤمنانو کې فحاشي یعنی بدنامي خوره شي، د دوی لپاره په دنیا او آخرت کې ډېر دردونکی عذاب دی، او الله پوهیږي او تاسو نه پوهیږئ. حیا داسې شی دی چې په دې سره اسلامي معاشره له نورو ټولو معاشرو نه ممتازه او جدا ده. د اسلامي معاشرې هر فرد ته پکار دي چې له خپلې معاشرې نه بې حیایي لرې کړي او د فحاشۍ مخنیوی وکړي. پیغام د رب قرآن دی، او قرآن رڼا رڼا ده. د پیغام پښتو ټی وی ځانګړي او مستند معلوماتو باندې مبنی بېشمېره تعلیمي او دینی ویډیوز لپاره زموږه پاڼه سبسکرایب کړئ، او زموږ د نوي ویډیوز نه د اپډیټ لپاره په بیل آیکن کلیک کړئ.